نن زمنګ سفر دی لوی ډیر مسکینی ته من خپل سفر د معیارو نه شروع کو په دې خولي روډ باندې روانو تقریبا نیمه ګنټه کې من اخیر کار مسکینی ته راو رسیدو دا د مسکینی بازار دی د دینه لګبر بیا خيسته افشارونه خوړونه او خيسته خيسته زینې شروع کی اخیر کار من د مسکینی مشهور پل کاکچ پل ته راو رسیدو نوالے نظر زما پا دیزے والا گیت کم کی چچا خڑی ری اندوانے خوڑی لو پا دیزے پوٹی کی پریخی نو کم از کم چی خوراکو کئی نو دا زی سپاکوی دلتا نور خلق ہم رازی او دا دینا پس می دا امن حوالے سرا یو ویڈیو ریکارڈ لیتا سو با کتی ری ہمی بس ملگرو سر ملاقات وشو گپ شپم والا گاو بس ځان سرم چاول لواغس دل ترش دیرو مو پورته بلال شو بارا بغانه کم ال تبل کینو ایل ته د پول نه زیات را شو بس خبر سی بارت لو اخر کار دی خپل طرف ته روان شو مو زدل ته برش نی چې دل ته لاړو دل ته هم ډیر زیات کسانو بس منگم لک کین استو دغه وبم وسکی او دغه خوراک مراکم خپل وکو رش ډیر زیات او بل آشنا کسان هم ډیر زیات نو بس واپس روان شو چر روان شو دلته کی وای په لار باندې دا توپان او سیلې او باران ګډ وډ رال دا مرغی تاسو کته شي دایم روان چل او د دې رکشي حالات تاسو بیا خپل کتل شي نو دغه زمنګ د نن ورځی شارټ ویلاک مال راکې اجازه والسلام.